نن زمونږ لاس چې کوم دی د قرآن نه موبایل ګورې واغستل ښه نن که چېرته زمونږ او ستا د لاس وله ژبه ورکړې شوه په الله قسم په چغو چغو باندې به وژاړي چې زما ربه ما چېرته کې قرآن ونه لیده روژه کې چېرته کې راسې غلطۍ کې راغستی ما نور زما هغه لاس چې کوم دی نو موبایل قبضه کړل نوجوانانو لږ د موبایل دا نیګیټیو استعمال دا منفي استعمال لږ پرېږدوئ مثبت استعمال یې کوئ داسې لږ لږ ټیم کې بلکې نور چې کوم دی را خپل لاسونه قرآن ته وقف کوي دا خپل سترګې قرآن ته وقف کوي نن زمونږ د نوجوانانو حیا واغستی شوه الله انسان په دنیا باندې پیدا کړی دی او انسان چې کوم دی مذکر او مؤنث زنانه او نارینه الله وجود ته راوستی دي بیا الله دا انسان د ګناه نه منع کړی او نیکۍ طرف ته یې مسلمان ته او انسان ته لار ښولې ده الله زنانه له جدا یو صفت ورکړی نارینه له جدا صفت ورکړی زه صرف دې باندې باس کومه چې کومې سترګې د قرآن کتو دپاره جوړوې نن د هغې نظرونه موبایل وتښتول کم لاس چې د قرآن د راغستو دپاره د رب د عبادت او د مخلوق د خدمت دپاره جوړو نن هغه ټوله شپه زمونږ نه چې کوم دی نو موبایل قبضه کړل نن د ورځې موبایل قبضه کړل نن د نوجوان د قرآن سره مکمل بایکاټ دی چې قرآن پر خپلو لاسو به تا راونلم ما خو د خپل لاس موبایل طرف ته چې کوم دی نو وقف کړل منګه وکتل رب زنانه هم پیدا کړې رب نارینه هم پیدا کړې الله زنانه چې د ګناه نه بچ کوي دې کې یو صفت پیدا کړی دی هغې ته حیا وایي که چېرته دې زنانه کې را صفت د حیا نه پیدا کړی دې زنانو په ګناهونو باندې سر ګرځولی الله دا نارینه چې د ګناه نه بچ کوي دې نارینه کې یو صفت پیدا کړی دی هغې ته غیرت وایي دا انسان دا نارینه چې کله ګناه ته ورنږدې کي هغه غیرت صفت په ده کې راوچه شي دی د ګناه نه بچ شي دی په خپل کور باندې هم غیرت کوي خپل کور کې څوک ګناه طرف ته نه پرېږدي دا زنانه که ګناه طرف ته راماده شي د هغې حیا صفت دې ته راچوت شي او د حیا د وجې نه چې کوم دی را ګناه تره کي نن دې موبایل کومه فحاشي راوړه کم لاس کې چې قرآن او تسبیح وي کم لاس کې چې کوم دی دا د قرآن دپاره جوړو د الله عبادت له جوړو دا د مخلوق د خدمت دپاره جوړو نن هغه موبایل زموږ نه واغسته او موبایل اولنی اټیک په زنانه باندې دا وکړ هغې نه حیا سلب کړه دا یې ګناه طرف ته مکمل طور باندې ورپرېښودک نن یې په نارینه باندې دا اټیک وکړه د هغه نه غیرت چې کوم دی نو سلب کړه اوس د ده نه غیرت لاړ زنانه نه حیا لاړه معاشره کې چې کوم دی بدامني شروع شوه معاشره کې هغه څه شروع شل چې نن په خدای قسم ما ته ډېر څه معلوم دي ما ته د دې سپینګیرو نه حیا راځي چې نن زه تاسو ته بیان کوم خو صرف نوجوان طبقې ته دا وایم دا لاس قرآن له وقف کوي دا سترګې او دا ژبه قرآن له وقف کا دا د شپې چغې مه وه پبجي ګیم ورته وایي که پوجي ورته وایي د راغی وله ویویشتو دا ژبه د الله ذکر له او قرآن له وقف کا دا شپې چې کوم دی پرې ژبه باندې قرآن چې کوم دی هغه ډېر زیات خوند کوي دا پرې باندې وایه مفتی رشید احمد صاحب د کراچۍ تاسو به یې پیژنئ عجیبه خبرې کړې را زما خولې له نه راځي په الله قسم نوجوانه ستا جبله چې کوم دی نو سینما راغلی را ستا جبله چې کوم دی نو ټلویزیون راغلی هره فحشه او ریاني ستا جبله راغلی را دا منفي مه استعمالوه دا مثبت استعمال کا دا د قرآن د خدمت لپاره استعمال کا پرې د علماو تقاریر ورکا پرې درسونه چې کوم دی نو جاري کا د قرآن په خلاف چرته هم استعمالوه کنه تا ته پته شته او کم دېرشمه سپاره وګوره الله فرمایي ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما دا انسان دا ګمان کوي د دې انسان دا هډوکي به د قیامت په ورځ موږ نه راجمع کوو بلا قادرین علی ان نسوي بنانا الله فرمایي موږ پرې باندې هم قادر یو د دې انسان د ګوتو را بندونه موږ د قیامت په ورځ راژوندي کړو کم بند چې ته ټوله شپه راسې رغړی په موبایل باندې مفتی رشید احمد صاحب یو پیر ناسو مدار الافتاء کې یو کس راغی دې پورې خبره کوم پر خپلو بچو باندې لږ نظر ګرځوئ د یو نشیس او برخاس دیو کم ځای کې ناس او پاس ته ګوره د ده پرې جب کې سنیمار را کله کله چیکو پرې کې ری څه ګوري کله کله د شپې د ده نه را کمبل داسې اړوه تر سهاره پورې د ده سترګې سري دی پرې کې څه ګوري د قرآن دپاره چې کم لاسونه هغې دې له وقف کړي دي نوجوان په ځان باندې رحم وکړه او څه نوجوانان خو دې ځای ته ور ورسېدل
ورځ بره کونډه کې یو پرې تماچه کې خورا او ډزې په ځانو کرې بل طرف ته وي چې برې موبایل کې زما شهرت وشي یو په ځان باندې پټرول واړول ځان له اور ورکه چې دا ویډیو دنیا کې خوره شي زما شهرت چې کم دی نو شي نوجوان رقم غفلت په خوب باندې ودی را پاس سره قرآن سره مرګتیا قایم کا ولې دا شهرت امام بخاری لا دا موبایل ورکړو کرا د قرآن او د حدیث محبت ورکړو امام باندې پر رحمت الله علیه په قبر دی الله په کروڑو رحمتونه راوړي ولې هغه شهرت قرآن او حدیث ورکړو کاغله شهرت موبایل ورکړو امام ترمذی له نور ائمه لول اکابر علما تیر شوی اے نوجوان شهرت خو موبایل نه ورکړي هغه چې بس شهرت حاصل کړو په هغه شلک شهرت حاصل کا قرآن لرا شدار سینې سره ونسا مفتی رشید احمد سی وای ناسم دارالافتا کې یو کس راغې ما ته په جواب باندې نشولې په جواب راته نشولې پاڼه باندې ده لیکل لپاسه کړي او سوال زمانه ته پوسلې سترګې ښکته ما ته مخکې چې کم دی نو هغه استفتاء کې خوره چې ردې جواب راکا ما چې کله پاڼه راوچته کړه هغه نوجوان دا ګورې هغه دور دی چې صرف ټلویزیون وګورې اوس دې جبله د دې نوجوان څه سره ورسېدل څه کمې پرې کې نه پاتې هغه کس چې ما کله د هغه استفتاء وکته هغې کې ما ته راسې لیکلی مفتي صاحب ما بېګا چې کم دی ټلویزیون ته ناستومه او ما په هغې باندې یو چینل چالو کړو هغې باندې فحش ویډیوګانې رالې زما ښځه هم ناسته وه زما لور هم ناسته را زما ښځې ماله خوب راغلی کله چې زما ښځه لاړه اوده شوه مفتي صاحب ما چې کله فحش ویډیوګانې وکتې زه ځان نه ناخبره ومه ما د خپلې لور بېعزتي کړې ده په ما باندې څه جرم دی چې زه هغه جرم ادا کړم نن کم بچې چې ډېره تکلیف په ټیم کې پلار ته ځان وررسوي نن د هغې پلار نه هم شرمخ جوړ شو خدا را دې خپلو بچو پر جب باندې لږ نظر کوئ زم بلوغت ته یو ماشوم نه دی رسېدلی میټرک نه اخوا نه دی اوښتی مور کوئ کیمرې والا موبایل مور کوئ منفي استعمال کوي اے نوجوان قرآن زده که ستاره قرآن دور دی ستاره موبایل دور نه دی ما د خپو نه ځمکه وتښتېره د انسان له څه جواب ورکم بیا خپل کتاب کې مخکې لیکي څه وخت پس یو بل کس راغی زما نه یې تپوس وکړو په جواب باندې ما ته مفتي صاحب یو مسله درته بیانوم خو خطا مې کړې راک ما یې څه خطا له ما یو چینل لګولی و هغې باندې فحش چې کوم دی ویډیوګانې رالې زما مور زما سره ناسته را زما سره فحش ویډیوګانې ګوري زه په ځان باندې نه یم پوهېدلی ما د خپلې مور عزت ته لاس ورچولی دی زه چې کله په هوش کې رالم ما وکتل ما د خپلې مور لوپټه هم تار کړې وه ما د هغې کمیس هم تار کړو په ما باندې کم جرم دی او زه کومه فدیه چې کم دی نو ادا کم پروس کالی پنجاب کې زما یو شاګرد دی ما ته ټلیفون وکړه مفتي صاحب مسلې تپوس کوم ما یې څه دي وایه وی دلته یو ځای کې یمه دا شور جوړ دی دلته یو سړی دی او د خپلې لور بېعزتي وکړه او دغه شانتې خلکو ګرفتاره کوم دغه شانتې خو اوس د هغه ښځه دا مطالبه کوي چې یاره تاسو د چا مفتي نه تپوس وکئ چې زما د خاوند سره زما نکاح مات دی زم تېره پلار کراو که نه دی مات نن چې کوم دی پلار هم خونخواره جوړ شو نن تاسو یې نه د 15 کالو ماشومه هغه پلاني ځای کې قتل شوې ده غورځولې ده دا خونخواري دی موبایل راوسته نوجوان لرکا دا موبایل د خپله ژبه لرکا که منفي استعمال یې کوې مه کوه مثبت استعمال یې کولی شي وکړه دا الله ستا د قرآن دپاره جوړو دا د الله د عبادت دپاره جوړو دا د مخلوق د خدمت دپاره جوړو لږ د دې قرآن سره صلح راوله دا دومره غیرتي کتاب دی انشاءالله دنیا کې هم عزت درکوي ستا لاش له هم عزت ورکوي ستا چې کوم دی نو قبر کې هم تعالی عزت درکوي آخرت کې هم عزت درکوي پرې خپلو ماشومانو باندې قرآن چې کوم دی نو دا زده کوي انشاءالله دنیا او آخرت دواړو کې چې کوم دی ستاسو د فلاح دپاره به الله تعالی یو ذریعه وګرځوي انشاءالله میدان محشر کې به هم تاسو چې کوم دی سر اوچتي انشاءالله دنیا کې به هم تاسو باعزت نن هر یو انسان چې کور ته راځي چاپېره ګوري زړه یې ترکاری کوي زما بچی او ماشوم خو زما سترګې چېرته نه دي غورځولي چېرته کې راسې عمل خو یې نه دی کړی دا خپل بچی د قرآن په دام کې چې کوم دی نو راګیر کا انشاءالله دنیا کې به هم خوشحالی انشاءالله قبر کې به هم خوشحالی انشاءالله په آخرت کې به هم خوشحالی